بی مورا سوکا کسوک پا دنیا مشا خلق بی مورا بی مورا بچتلا قتل خلق رٹنا د چاچ مورا کمور وتری نظار شے د چاچ نشتا کنیشتا غیڈیرا کڈیر ارمان کوینا کورور تا خوش ہے خوش خوش خکاری مرچی یوا گڑی دکورا دکورا بہر وینا دخپل مورا ایک مورا سکڑا کا بسم اللہ الرحمن الرحیم گرانو ملگرو استاد سرور صلاح الدین دا وقت تاسو ګوره پروگرام احساس ملگرو یو زل بیا راغلی ما داسی یو دردی دلی یو غمزفلی کور تا د خپل علاقې د خپل سیمې بڑخیل نه ډیر زیات لري تانه جلالا کې تراغلی ما د غره یو لمندا الته داسی یو کور دے داسی یو ژوند تیری په هغې کور کې یو بابا ژوند تیری د هغه کور والا ژوند تیری او د هغې څلور بچی چې دي هغو ژوند تیری د هغو ژوند ډیر په سخته تیریږي هغه بابا په خپل محنت مزدوري کوي کله پردي ونې وهلي هغو له مزدوري کړي کله د ټاټکي مزدوري کړي خو عمر د هغه د شپېتو کانو اوړېدلی دی دغې قابل نه دی تاسو په شا باندې ګورئ دغه دغه کور چې دی هغه هم راغورځیږي نن سبا که وګورو د ژمي موسم را روان دی د بارانونو موسم را روان دی خدا نخواست په دغه روان بارانو کې د کور راغورځېدی هم شي په دغه کور کې د څلور بچی دي درې ما څلور وړه مازوران دي چې په هغې کې یو خوراکی ده او درې رونه دي د هغو ژوند چې دی ډېر په سخته تیریږي د هغو د آمدن هیڅ ذریعه نشته دی هغو بار بار هم تلی دي دفترو ته د زکات دفترو ته نور داسې دفترو ته خلکو ولا مشورې ورکړي سلاګانې ورکړي خو بیا هم په هغې باندې هیڅ عمل نه دی شوی خو که وګورو نن یو ماشوم بیمار سبا بل ماشوم بیمار یا هغه ابۍ چې دا کله هغه بیماره په هسپتالونو باندې ګرځي نو زمونږ ټیم زمونږ دغه فیصله وکړه چې موږ راشو دغه کور ته دغه د حال حوال چې دی هغه ستاسو سره شریک کړو رالو دغه کور ته دغه ماشومانو دغه رونو دغه ژوند دغه قصه دا به تاسو سره خایو هغه رونه چې دي هغه په دې لاره چې کوم تیریږي هغه لاره هم د دغه کور ته چې راتګ لاره ده ډیره ورانه لاره ده د بازار د مین روډ نه په ډیره موده فاصله کې د غره په دې لمن کې پاتې کیږي هغه لاره هم د تلو قابل نه ده خو بیا هم دغه بابا دغه دا بچی په دغه باندې د کور ته روزانه په بنیاد باندې ځي د دغه رونو دماغي توازن هم خراب دی بل کور حالات هم به تاسو په دغه ویډیو کلیپ کې کتلی وي په دغه ویډیو کلیپ باندې به چې کم نمبر چلیږي د دو بل یو ورور دی د هغو نمبر په دغه ویډیو به زور کوم هغه به چلیږي یا به د بابا کم نمبر وي هغه به چلیږي څوک هم وي زموږ رونه دي په وطن کې د وطن نه بهر دي همیشه زموږ سره تاسو دغه شان غریب ولس خدمت کړی زموږ سره اوږه په اوږه ولاړ وی کوشش کوم تم ساتم ان شاء الله ستاسو نه ستاسو د غرونو نه د مخیر حضرات نه خاص کر بیا د خپل حکومت نه چې دې کور ته هم راشي په تانا جلالا کې د کور د غرونو ژوند تیری چې دو د علاج څه ذریعه جوړ شي او که د علاج هم نه کیږي پرس کا د دو دسې سره روزګار ول روان کې دو سه مستقبل روان شي چې دا بابا د روزګار د خپل ناسي او ماخام ته 500 روپۍ سر لوپۍ اګټي او د خپل بچو د راوړي د پردي دیاړې نه خلاصي ته دغه باباجي سره به هم خبرې کوم ما کوشش کوم چې د غرونو سره هم خبرې وکم که کولی شوې نو ستاسو به دا خبرې شریکوم راځم ستا بل رونه څه نوم دی نجیب الله او د بل نه ضیاءالرحمن ضیاءالرحمن ضیاءالدین څنګه یاره ته نور خی نور خی یاره کار مار کی نه کی نه مرا بابا کار کوي بابا څه کار کوي یاره زه ته څه خبر یم یاره تو ته خبر نه یې نه دا ولې نه یاره نو تو چرته ځې د ورځې چرته ګرځې د ورځې دا مخکته دوکانونو کې ګرځم دوکانونو کې ګرځې ملګرو څنګه تاسو ته ما خبرې وکړې هغه کور کې ناست یم تاسو ګورئ زموږ دغه درې رونه
ضیاءالدین دے ضیاء الرحمان دے نجیب اللہ دے دغه درې رونه چې دی هغه ما سره ناست دي هغه والد صاحب چې دی هغه مونږ سره ناست دي هغه مشران یو متل کې چې یو غربت شي او بل بیماری شي د انسان ژوند چې هغه ډیر لنډ تنګ شي خو دل طرف تک سوچ کو د بیماری خبره هم نه دا خبره د معذورۍ ده هغه رونه درې رونه چې دی هغه دلته معذور دي دا هغه یو خور ده په دې کور کې ژوند تیروي دا هغو کوم والد صاحب چې دی هغه مونږ سره ناست دی د هغه ژوند څنګه تیروي او دو دپاره کوم روزمره چې نن سبا وګورو په دې ګرانۍ په دغې حالاتو کې د هغو ژوند تیریږي د هغې دپاره څه کوي دو هغو را سره ناست دي چې هغو سوی حاجي صاحب کوم ستاسو دا زامن چې دا پیدایشي سي بیماران دي او جی اول خو زه ستاسو شکریا ادا کوم چې الله دې تاسو ته د دې اجر درکړي او الله دې ستاسو قدر او عزت سوا کړي چې تاسو داسې تاسو سره دا احساس دی چې تاسو داسې معذورو خلکو پسې ګرځئ او د هغې دنیا ته اشتهار ورکوئ او شهرت ورکوئ نو خدای پاک دې تاسو له دې ډېر عوض درکړي موږ سره ستاسو خدمت نه کولی شو نه موږ سره ستاسو د قدر مطابق څه حیثیت هیڅ نشته زموږ سره خو بس الله ته به سوال کوو دعا به کوو چې الله دې تاسو سره ډېرې لوی مرتبې درکړي او الله دې تاسو له دې اجر درکړي او الله دې ستاسو قدر وکړي بای دا اول ماشومان په ماشوموالي په حالت کې څه گزارای کوله زمونږ دا تم امید و مونږ وی چې دی به ښه کیږي او مونږ به بوډاګان کیږو دی به زمونږ سهارا جوړ شي اوس چې دی دې حد ته ګیری راغلی دی ښه شلو کالو نه اوښتی دي دا یو به قابو د 25-26 نه اوښتی دی دا مشر او دا بل چې دی دا به هم داسې 22-23 کې به دا بل به داسې 20 خواو شي نو دې حد ته دی راورسید او دی قابل د مزدورۍ نه دي دیو چې په لارې باندې رواني او چپل د دیو نه پاتې شي نو هغې پسې بیرته واپس نه ګرځي او که څوک ولا څه ورکړي نو هغه هم دیو کور ته نه راوړي داسې دیو معذوره دي دماغ یې ټیک نه دي که نه نو دماغ یې ډېر زیات ټیک نه دي د کار قابل نه دي د مزدورۍ قابل نه دي مزدوري نه شي کولی چاته صحیح سوال جواب نه شي کولی د کور او زه اوس په دې حال کې د 60 سالو نه اوښتی یم زما عمر نو کله مزدوري یي کله نه یي دا خو غریزه علاقه ده اکثر مزدوري نه یي مزدوري څه کوی مزدوري زه د لاسه خو په محنت کوم کله چاله لرګي ونې وهلي کله چاله لرګي چولي کله نور ټاټکي مزدوري کړي او دو سره یو خور هم ده جدي سره یو خور هم هغه هم معذوره ده دغه شانې نو اوس که څوک داسې یي چې هغه د دې سره علاج معالجه کولی شي نو موږ به ورته دعا کوو چې دی زمونږ قابل شي زمونږ د خدمت قابل شي موږ ورځ په ورځ کمزوري کیږو نو زمونږ دی ساره دي نو چې دی هم داسې شي او موږ هم داسې شو نو زمونږ تمه امید به زمونږ به دغه شي دا ختم به شي نو الله دې رحم وکړي او الله دې کرم وکړي په موږ کور خرچه چې د ماما نن سبا کو ګورو یو طرف ته بیماریانې دي بل طرف ته مهنګایي ده د کور خرچه څنګه چلیږي بیا هم جی هغه مونږ دا خور دی کوم معذوره خور چې دا او مور دی چې دا هغه دواړه د ګردو بیمارانې هم دي او بل د دې مور شوګر بیماری ده او بل دغه د بلډ پریشر دی نو هغه مونږ داسې وګرځو چېرته دا دوه درې ورځې مونږ منډې ترډې والي د هغې دپاره د معالجې دپاره بې زکات مونږ له څه تمه مه ما چا دغه وکړو چې دی به دا پیری بس سرکاري علاج کیږي خو دا تمه مونږ را کړې دي له شوې خو نه ده لکه اوسه پورې سرکاري علاج وغیره سره نه دی شوی مونږ هغه سرکاري علاج بالکل نه دی شوی اوسه پورې خو اوس کوشش کیو هغې تکلیف دی هغوی ته نو مونږ وایو که چېرته سرکاري علاج وشي نو دا به ډېر بهتر وي الله دې وکړي د خیره سره نو مونږ دغه تمه امید اوس پیدا شوې ده که چېرته دا سرکاري علاج وشو جو ښه ده او که نه نو زمونږ وس پرې نه رسي او جی زه یو یم او دیو کسان ډیر دی او بیماران هم دي نو د دې ما جی دا وخت کم کتون کې تا او ستګوري په وطن کې د وطن نه بهر دی اغه خلکو نه دا بچیان نه سم مطالبه کوي دا سې دې ما شومان دي رون زاره صدا سیم رستو کی جی نو چې صدا غوي د وس کیږي او مرستي کولای شي کدی دیو د علاج معالجه مرستي کولای شي او کدی دیو سره نور څه د اخراجاتو تعاون کولای شي جو بس محتاج یو مونږ دې تا ضرورتمند یو حاجتمند یو
او دعاګو به یو چې خدای پاک دې هغه اجر ورکړي چې څوک موږ سره دې معذور سره ښه کوي. ملګرو تاسو د دغه ماما جی دا خبرې واورئ، دغه را بچی تاسو یې نه په دغه ویډیو چې کم نمبر چلیږي د دې ماما جی نمبر دی، د دوه نمبر په دغه ویډیو بس تاسو سره چلیږي. څوک هم رونه دي په وطن کې، د وطن نه بهر دي، هغه د دوه سره رابطه کول غواړي، نو په دغه نمبر د دوه سره په خپل رابطه کې نمانه وي. په هر ځای کې چې خاد اوسئ، آباد خوشحاله او بریالي اوسئ. خپل ورور صلاح الدین په خپل دعاګانو کې یاد ساتئ. د بل پروګرام پورې خپل ورور صلاح الدین لور کې اجازت. رضی الله تعالی.